نستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم طلب كسب الحلال فريضة بعد الفريضة أو كما قال زما د دې علاقې او د خوشا نوجوانانو ستونټانو تاسو ته پته ده نن چې په کومه اداره او کالج کې موږ راجمع شوي یو د باب المدینه په نوم باندې یادیږي او ډاکټر محمد یعقوب بختیار صاحب ولدې مرحوم حاجی بختیار خان بختاور خان ډاکټر یعقوب بختاور خان ولدې حاجی مرحوم بختاور خان جون کې الله پاک نور برکت پیدا کړي او الله دې ولدې ادارې د چلولو مزید توفیق ورکړي. زمونږ په معاشره کې اکثر یو خبره به کېږي او دا د عامو خلکو په ذهن کې ناسته ده که یو انسان یو کال خپل بچی په مدرسه کې داخل کی او دې طالب شي خلک و یره دا عبادت گزار دی او دین زده کوي او که یو انسان ډاکټر شي یا انجینیر شي یا پرنسپل شي یا دکاندار شي یا تاجر شي نو دغه خلکو ته زمون خلک دنیاوي خلک وایي یره دا ډاکټر دا دنیا دار سړی دی دا تاجر دا دنیا دار سړی دی. مشکات مبارک کی حدیث دی د دوړو جهان او سردار مبارک فرمایي انسان باندې الله پاک مون روزه زکات حج او غیره د شیزونو پرس کړی دی کدی مونږونه کی بالغین او دی به ګناګار دی کده باندې حج پرز یو دی دا حجونه کی نو دی به ګناګار دی نو د دې پرایزو نه پس رب العالمین په انسان باندې یو بل شی هم پرس کړی دی چې د خپل ځان د پاره او د خپلو بچو د پاره او د خپل خزه د پاره او د خپل اهل و عیال د پاره حلال نفقه او حلال رزق ګټل دام پر انسان باندې فرض دی. نو که انسان تاجر دی او غت تجارت کی په دې نیت باندې کی چې د سوال نه په زبد شم او د دې خپل بچو د خزي بوډا مور پلار نه پقه په ما باندې واجب را چې دا پیدا کړو که یو سړی ډاکټر دی انجینیر دی یا دی د یو کالج پرنسپل دی هغه هم که دا ډیوټي کی په دې نیت باندې کوي چې په ما باندې د خپل ځان نفقه واجبه ده د بچو په ما واجبه ده د ښځې په ما لازمه ده د بوډا پلار او بوډۍ مور په ما لازمه ده هغه نفقه ګټم نو دا هم په دې باندې هغه ته الله پاک ثواب ورکوي. دا چستی د الله په لار کې استعمال کړی وي څومره بهتره به وه. د دوړو جهانو سردار مبارک د دغه خپل مرګرو صحابه دا خبره اوري پاک پیغمبر مبارک وای دا سړی
چې تاسو ته طاقت منخکاری تاسو ته چوسکاری کدی د دې لپاره وروتی چې د خپل ماشومانو بچو د پاره د خپل ښځې د پاره د خپل ځان د پاره بوډا مور او پلار د پاره زه حلال نفقه پیدا کم رسول الله مبارک وی دیم پی سبیل الله د الله په لار کې دیم پشان د مجاهد دی هغه ته چې سیم ثواب ملاویږي دغه ثواب دته ملاویږي داسې نه ده چې مونځ به کوو روژه به نیسو او سوال ته به همداسې لاس نیولي سوال حرام دی خامخا دنیا کې به سکې حضرت جابر رضی الله عنه فرمایي وی د پاک پیغمبر وارک سره مې مصافحه وکړه داسې وی زما لاسونو باندې داغونه وو او زما د لاسونو د کار د وجې نه سخت شوي وی پاک پیغمبر مبارک راته وی جابر په دې لاسو خو دې داغونه دا خو داغ در دې دا ولې وی ما ورته وی چې د الله رسول زما بچی دی زما ښځه ده نو د هغوی دپاره زه حلال رزق د هغې طلب کوم نو د هغې حلال رزق د طلب کولو دپاره مې یو کار شروع کړی دی چې سارو ته په خپو باندې نارینه وه وی پاک پیغمبر مبارک زما هغه لاسونه اوچت کړل او وی زما دواړه لاسونه امام الانبیا ښکل کړل او پاک پیغمبر مبارک وفرمایل چې دا لاسونه به د جهنم اور نه مسکی ولې به د جهنم اور نه مسکی په دې لاسونو باندې ته د خپل ځان دپاره رزق حلال پیدا کړې په دې لاسونو باندې د خپلو اولاد او د ښځې لپاره حلال رزق پیدا کړې نو دا لاسونه به اور مسکی نه لاسونو ولا به اور ته ځي نو که حلال رزق پیدا کول حرام او جایز نه وي د دواړو جهانو سردار مبارک اخرت کړی ردی په نه نکړ زمو ټول صحابه رونو دا کارونه کړی ټول صحابه پاک پیغمبر ورک په خپل د احدیجی رضی الله عنها مال دا په تجارت باندې وړلې جهادونه به کول شړی ګدلې د ځان نه نه جوړې کړې کارونه به وکړو ټول تاسو لپاره یو څو شیزونه ضروري یو خو تاسو سبق ترلاسه مور او پلار په تاسو باندې پیسې لګوي خرچه در باندې کوي بعضې وخت کې یو الک یا یو جینۍ وایي یاره سبق زما نه یادېږي وعلیکم سبق مې نه یادېږي وخت به نه ضایع کوې یو مثال درله درکوم یو الک چې ماته متوجه نه دی او زه ورته یم یې پلان کې یې ماله اوبه راوړه دا لفظ آسان دی که ګران دی تاسو نه تپوس کوم جواب راله بچې لګرای آسان دی که نه خو د ده ذهن بل ځای کې دی نو دی وایي چې څه وی دا دومره ګران کار دی او دا دومره ګرانه خبره ده یادول چې اوبه راوړه ته ما نه تپوس کوې چې ته څه وی دا ولې دا اوبه راوړه د ده په دې ذهن کې ورپې نه وتل دا د دې وجې نه چې توجه یې ماته نه وه نو هغه راکوټې لفظ هم د ده ذهن وانغېشته نو دا ګران سبقونه چې تو ستاس ته ناست دی او سر ته ناست دی او ذهن دې بل ځای ګرځي هغه د بابا آدم علیه الصلاة والسلام د زمانې سوچونو فکرونه دی کې کتاب به پروت یې څه به د یادېږي نه استاز ته به ناستې څه به یادېږي نه غټ شی د یاداشت دپاره او په ذهن کې د کینولو دپاره هغه توجه ده توجه به برابرې عمر اجرې ته به ورله چې په چوټۍ باندې راغې یو کس خپلې اجرې ته راته هغه سره یې ناسته پاسته وه هغه سړی پوډرې شوی دی نن یې په آیسو باندې شروع کړې ده د هغې تعلیم ته چې وګورې د هغې غټې اوږدې ته چې وګورې د هغې ګاډ او مال ته چې وګورې او پوزې رابېږي د هغې شکل ته چې وګورې خدایه دا څه بلا ده دا ولې دا د غلطې ناسته سر بچې د غلطو ناستو نه به هم ځان ساتي چې کومې سټوډنټانې دي هغه به هم په حیا کې وخت تېروي په حیا کې پرده دا فرض ده فرض دا خپل ځان حیا او دا غی خیال ساتل دا انسان باندې لازم دی الله پاک دا اداره دا کامیاب کی وختونه بالکل مزایا کوي خزویا وختونه مزایا کوي پابندۍ سره سبقونه وایي دا مور او پلار ارمان دا باندې رب العالمین ورجی او دا ذهن کې کینه و چې راځه دا سبق وېما سبب په ځنو کوي کوم زما مقصد به حلال رزق پیدا کولی بس
نو حلال رزق پیدا کول د مونږ دروږي او د حج نه پس دا فرض دی پتا باندې او چې کوم شی په انسان باندې فرض دی دا غي به ان شاء الله مزید انسان به تلقې الله دې درک یا به کی الله دې ورته ترقی ورکی کې دې شی نور مرګي پکې داسي حبیب هم پکې سر بیان نه میان نه کوي کوشش کوي خو هغه مزایې کوي بل بستا سره د خلکو تعلقات نی په دې داره کې تاسو وخت تیر کړ دا نوې برانډ پکې چې کوم چالو شوی دی الله دې غیلم ترقی ورکړي او تاسو هر مرګري دا کوشش وکړي ځان سره یو مرګري دو مرګري ځان سره نور به داري تراولې ولی اداره ښه اداره ده مشران ښه مشران دي نو چې ستاسو په وینا باندې بعضې کسان دې ادارې ته راشي هغه که بلې ادارې ته لاړل هلته د هغوی عقیده برباد کیږي ستا په وینا باندې دې ادارې ته راغلل د هغه عقیده برقرار پاتې شوه رب العالمین به د هغې هغه ثوابونه تاسو نه درکوي و آخر دعوانا الحمدلله رب العالمین.